بیرته هم ستړي مشي راوګرځېدو خپرونې ته او یو لنډه دمه وه نو توفیل ستړی مشي په خیر راغلی بیرغ ورځ د ټولو هیوادوالو ته مبارک خدای جل جلاله دې وکړي چې روغ جوړ او د سیاحت جامې مو پر تنی زه عزت الله دې شکر الله زه د ابراهیم خلیل الله خصوصي علي لیسې څلورمه بي ټولګي زده کوونکی یم. ډېر ښه. دوست محمد بسم الله الرحمن الرحیم له هر څه نه مخکې ابراہیم خلیل اللہ خصوصی علی سے شپغم بیر ٹولگی زکون کیا ډیر زیات مننه تاسو دورنه مې سربازان جوړ کړی بیرغ پتا سحر تلاوت را تا سو کې بیرغ ورځ ده چې بخیسته شي کنه مهرباني مهرباني. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاك الله ډیر مننه. نو بل دواړه ارزو او مدینه براته اوس یو ترانه وای سار بیا بل خیر سره نو استاذ زړه ته کوم ترانه وای او دخل تر ازه مدینه ارزو با نظم مخه تر اسمه تر جانا دوی براته خاصه ترانه وای نسې مخه مخ مو دریږي اخل تک کمرې ته مخ کې دغل ترازی دغل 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 بس خچ زی و درم کنه سما د تاس دوه رازی دل تکینه رازی تر رازه دل ته ودرېګه چې اوګي دوه پنان شي تلک دی خوشا احسان صحیح شو. بسم الله الرحمن الرحیم دازمون زی باوتن دازمون لیلا وطن دا وطن مو ځان دې دا افغانستان دا وطن مو ځان دې دا افغانستان دا زمينې کور زمون دا د پلار ګور زمون نو ورکو چاله را دا د سترګو تور زمون نه دې د بل چا وطن دا دې د شیشا وطن کور د خوشحال خان دې دا افغانستان کور د خوشحال خان دې دا افغانستان دا وطن دی ځان زمون دا وطن ایمان زمون وایو په خاپورو کې دا سیما شمان زمون دا مود بابا وطن دا مود دادا وطن پر مون باندې ډیر ګران دی دا افغانستان پر مون باندې ډیر ګران دی دا افغانستان زرین سیندونه شم
زرلو دګو نشم زرلو خړو نشم زرلو غړو نشم دا زمون مشنا وطن درل د شفا وطن زړګني پر روحان دې د افغانستان زړګني پر روحان دې د افغانستان دا وطن زیارت زمون دا وطن نعمت زمون دا دا وطن په دې دنیا دې لکه جنت زمون دا وطن صفا وطن زړګنې دې اسیا وطن ژوندون د ملنګ جان دې دا افغانستان ژوندون د ملنګ جان دې دا افغانستان واه واه ماشاءالله دلته رسېږه دلته نن ته بدریږي تاسو سره نو مقاله چا سره ده بیرغ پاړه ده کنه خیوات پاړه ده تاسو سره مقاله بیرغ پاړه ما سره ده ها ټول سره ده ماشاءالله ماشاءالله به ډیریږي بیرغ پاړه به تاسو ته نو مقاله ور بیا به ترانه راته وای چې نور ملمنم ګیلمن نشي کنه بیا به جنگ کوي را سره جنگ خو پیژنه ملی ارمان بیرغ ستا شهامت بساتو ستا عظمت بساتو تمو د پت مخه د اسلامیت مخه ای د افغان بیرغ لار دین خان بیرغ واه واه ماشاءالله ماشاءالله خا لجانو دوی بټول پور د شعر یو ترانه با مو وای یو ځای شکل سره بو ترانه سو گوی تی و راځه ته مېس کې ودرېګا نور بدر نه خو دی خواته ودرې کنه چې بیا ګیله منم نشه ګیله خو نه کوي خازه سماله راځه دا مېس کې ته ودرېګا د ټولو مېس کې کمخ ته ودرېګا هغه مخ ته ودرېګ دی به شه تاسو دوه ودل ته ودرېګا راځه راځه صحیح شو نا بيخي اړ کېږي بدرې خا صحیح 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 تاسو دوه راځه دلته ماشاء الله دلته ودرېګا تلګ مخ ته شه ته به دا مېس کې ودرېګا صحیح شو دلته قطار برابر کوي کنه راځه آفرین دلته راشه خزانه زما ای زما وطنا ای زما وطنا دلالو خزانه
شي مننه همدل ته فولاړ باندې یو یو سره خبرې کو صحیح ده چې ګلمن نشي خا دوست محمد ورته وای چې بیرغ زموږ سور رنگ لري درې رنگ کم کم را تور سور او شین خا تور سور او شین بیرغ مېس کې څه شه ده دلته ودرېګه دلته ودرېګه چې کمره دی واخلې چې بیا دلته ګوره مکتب کې نه ډارېګه من خا سور رنگ ده خا او دغه یو ډول چخکاری د تاسو وای دغه ته دا بیرغ مېس کې چې ده نخان آفرین آفرین ته راته وایا چې بیرغ کلمه لري کوم ځای کې ده آفرین آفرین ښه نو ته به هم راته وایې لږ را مخته شه ښه بیرغ ولې ټولو نظامي ځایونو کې او نورو ځایونو کې ودرېږي ځکه چې آفرین دی دای افاری تاسو دوار راته وای چې کله بیرغ وینه خوشحالیږي کنه ها سم ده نو څار کتم پختن لری چانه مهرباني مننه ولفجان دې وینه څخه مننه کو چې خبرونه تر اغل الله او خبرونه رنگینه کړل د دې وکړي چې د هیوادوالو هم د پام وړ ګرځېدلې وسی تر لسو بجو په خبرونه کې زموږ ملتیا وکړي ولفجان نو موږ به همداسې ګډ وډ ولاړ یو په خیر زو بلنډ دمې ته دمې وخت دی او دمه به واخلو له دمې وروسته بیرته هم راګرځو خبرونه ته له نورو میلمنو سره تاسو مو هم ملتیا وکړي خیر نه د ملي بیرغ ورځ د موږ هم لږ ځان تکلیفو چې د بیرغ حق مو ادا کړی وي کنه کله به کینو کله به ودرېږو نو بیا هم له ټولو مننه خدای وکړه تر نو بجو زموږ او بیا تر لسو بجو سار سره د مسافر صاحب ملتیا وکړي او خبرونه را سره وساري اوس هم لنډه دم اخلو